بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو محترینو یو ځل بیا ښه راغلاست. د نن ورځې د پریزنټیشن موضوع د واکسینو په ادامه د MMR واکسین دی، میزل ممپس روبیلا واکسین. په تیر پریزنټیشن کې د میزل واکسین په اړه وغږیدو. تاسو به ان شاء الله ټول ضروري اړین معلومات په ذهن کې وي. د میزل واکسین معمولا په یوازې ډول باندې تطبیق کیږي او کله کله د MMR په ډول باندې هم تطبیق کیږي. په MMR کې میزلز، ممپس او روبیلا درې ډوله واکسینونه شامل دي. دا د حرارت سره حساس دي او خدا ده چې منجمد حالت کې وساتل شي او د جوړولو نه د حل کولو نه وروسته 4 ساعتونو کې باید تطبیق شي. ممپس واکسین ځکه ضروري دی چې ممپس د اوفرایټس او اورسایټس سبب کیږي او دا د عقامت سبب کېدای شي. ممپس کمپوننت دا یو لایف اټینویټډ واکسین دی. کلینیکل افیکیسي د 50 او 90% په منځ کې ده او په ډیرو نادرو حالاتو کې خپل ممپس واکسین د اسپټیک مننجایټس سبب کیږي چې هغه اکثرا سب کلینیکل شکل باندې وي. بل په دې واکسین کې روبیلا واکسین دی چې دا معمولا د کانجنیټل روبیلا سندروم د مخنیوي لپاره دا واکسین تطبیقي، یعنی د دې واکسین د تطبیق هدف د کانجنیټل روبیلا سندروم یا CRS مخنیوي دی، نه د پرایمری روبیلا انفیکشن مخنیوي. ځکه چې پرایمری روبیلا انفیکشن دومره مهم نه دی، سلف لیمیټینګ ناروغي ده، په خپل خکېږي او کوم خاص مشکل بقایا نه پرېږدي، نو ضرور نه دی. فقط کانجنیټل روبیلا سندروم مخنیوي ډیر اړین دی چې په دې باندې به د تانی په مبحث کې بیا د روبیلا موضوع کې خبرې وشي او ډاکټر صاحبان کافي معلومات ترلاسه کړي. دا واکسین ډیر ایمیونوجینیک دی. د تطبیق نه وروسته 95% سیرو کنورژن منځته راځي او ایمیونټي په احتمالاً ټول عمر لپاره پاتې کیږي او خفیف جانبي عوارض د لیمفاډینوپاتي، ارترالجیا او ګذري سکین رست څخه عبارت ده چې دا په ځینو خلکو کې چې واکسین تر ځینې ریسیپینټس کې دا منځته راځي. دا واکسین په ایمیونو کمپرومایز او پریګننټ ښځو کې او ایمیونو کمپرومایز اشخاصو او پریګننټ ښځو کې د مزاد استجواب دی او HIV انفیکټډ افرادو ته ورکول کېدای شي، خصوصا که چیرته شدیداً ایمیونو کمپرومایز نه وي. د دې واکسین غیر منظم او غیر سیستماتیک تطبیق ممکن د کلینیکل پیښو یا د کلینیکي واقعاتو د زیاتوالي سبب شي. په پارادوکسیک په معکوس ډول د واقعاتو د زیاتوالي سبب شي په کاهلانو کې او همدارنګه د کنجنټل روبیلا سندروم. یعنی که دا واکسین چې په منظم ډول تطبیق نشي او همداسې غیر منظم ډول یو خوا لږ تطبیق شي، نو ممکن واقعات ورسره اضافه شي. دا واکسین 12 یا 15 میاشتې په عمر کې شروع کیږي، ځکه د مور انټي باډي د واکسین د ایمیون ریسپانس په برخه کې مداخله کوي. هپاتایټس بي واکسین د واکسینو د جملې نه یو بل مهم واکسین دی، خصوصا په اوسني وخت کې چې د هپاتایټس ناروغي ډیره خوره شوې ده. نو د دې واکسین تطبیق ډیر مهم دی او دا یو مهم واکسین دی. ټولو ماشومانو ته خصوصا باید په منظم شکل باندې تطبیق شي. HBV دا هپاتایټس بي وایرس دا د یوازینی یا سنگل موست کامن کاز دی، د سبب دی د کرونیک هپاتایټس، سیروسیس او هپاتوسیلولر کارسینوما. یعنی د ځیګر د ناروغیو واحد معمول سبب هپاتایټس بي وایرس دی. دغه انتان معمولا ورټیکلی سرایت کوي، همدارنګه هوریزنټلی سرایت کوي د چایلډهود په وخت کې د ان کلیر لارو نه، د نامعلومو لارو نه د کلوز کانټاکټ په واسطه باندې د انفیکټډ فیملی غړي ممبر سره د هوریزنټل ډول باندې سرایت کولای شي، همدارنګه د وینې د ترانسفیوژن په واسطه باندې او د ممتنوع نیډلو په واسطه باندې چې دې ته نوزوکومیل وایي او سیکشوال، یعنی دا کانټاکټ لري. یعنی دا واکسین ورټیکل، هوریزنټل، سیکشوال او د بلډ ترانسفیوژن د لارې نه یا پیرنټرل د زرقي د لارې نه دا سرایت کوي دا ناروغي. په
تنکي عمر کې یا په ځوان عمر کې منتن کېدل د کرانیک کیریر سټیټ یا کرانیک کیریج او کرانیک لنګ لیور ډیزیز خطر زیاتې او د واکسینو د واکسینو جوډیشس استعمال یا د واکسینو په طریقه استعمال یا منظم استعمال یا صحیح درست استعمال دا کېدلی شي چې د سرایت مخه ونیسي او ناروغي پکې ناتان پکې کم شي. همدې وجه نه WHO یونیورسلی د دې واکسین تطبیق توصیه کړې ده او عضلي قدامي وحشي دورانه کې ماشومانو کې البته په غټانو کې په ډیلټوید عضله کې دا واکسین تطبیقیږي. نیم سی سی دغه د ډوز ده په ماشومانو کې او په غټانو کې یو سی سی ده. دا ډوز په هیموډیالایسس مریضانو کې ایمیونو سپریسټ افرادو کې هغه چې مالګنسیګان لري دا ډوز باید ډبل شي ترڅو خو ایمیون ریسپانس پکې منځته راشي. د تطبیق نه وروسته سیرو کنورژن ریټ 95% ده د 3 ډوزونو البته وروسته او ایچ بي وي واکسین دا په 3 ډوزونو کې تطبیق کیږي د زیږون په وخت کې د لومړۍ میاشتې په اخر کې او په شپږمه میاشت کې. کچیرته د زیږون د وخت ډوز دا مس شوی وي نو بیا په شپږ هفتو 10 هفتو 14 هفتو کې دا واکسین په 3 ډوزونو کې تطبیق کیږي. ټولو حامله ښځو ته باید ایچ بي اس سکرینینګ وشي. کچیرته مور منفي وه نو د برت ډوز یا د زیږون په وخت کې د دې واکسین ورکول بیا ضرور نه دي اړین نه دي. بیا کېدای شي شپږمه هفته کې بیا دا واکسین شروع شي او په 3 ډوزونو کې ورته ورکول شي په دې تقسیم اوقات باندې. او کچېرې د مور د ایمیونایزیشن سټیټس معلوم نه وي چې دا مور معافیت لري که نه لري نو بیا ښه دا ده چې ماشوم د زیږون نه وروسته په څو ساعتونو کې د هیپاټایټس بي دپاره واکسین شي. او که چېرته مور معلومداره هیپاټایټس بي مثبت وه نو بیا د زیږون نه وروسته په څو ساعتونو کې به ایمیونوګلوبولین ورکول کېږي. همدارنګه د 5 ورځو په دننه کې به ورته هیپاټایټس بي واکسین هم ورکول کېږي البته په جدا ځایونو کې. که چېرته هیپاټایټس بي ایمیونوګلوبولین واکسین ورنه کول شي نو بیا به د هغه هیپاټایټس بي ایمیونوګلوبولین انټي باډي ورنه کول شي ماشومانو ته نو بیا د واکسینو د تطبیق هغه اکسلریټ یا تیز تقسیم اوقات تطبیق کیږي. یعنی په زیږون نه وروسته په لومړۍ میاشت کې او په دوهمه میاشت کې او په روټین ډول خو په زیږون نه وروسته لومړۍ میاشت او شپږمه میاشت کې تطبیق کیږي. په غټو ماشومانو او کاهلانو کې هم واکسین په 3 ډوزونو ورکول کیږي. په لومړۍ ډوز یو میاشت وروسته او شپږمه میاشت بیا بل ډوز ورکول کیږي. همزمان استعمال د هیپاټایټس بي ایمیونوګلوبولین او هیپاټایټس بي واکسین دا په لاندې حالاتو کې استعمالي دي. یعنی هم واکسین او هم هیپاټایټس بي ایمیونوګلوبولین دا په لاندې حالاتو کې په یو ځای باید استعمال شي. نیډل پریک انجری یعنی د ستنو په واسطه زخمی کېدل، سیکشوال ایکسپوژر، د وینې تولیداتو استعمال پرته دینه چې وینه د هیپاټایټس بي لپاره سکرین شي. هیپاټایټس بي ایمیونوګلوبولین د آی ایم نیم سی سی په نیوبورنز کې او 0.0 ملي لیټر پر کېجی د نورو ټولو عمرونو لپاره دا ورکول کېږي عضلي. او د ایکسپوژر نه وروسته باید څومره چې زر وي یعنی ښه ده چې 48 ساعتونو په دننه کې دا تطبیق شي. بل واکسین د ریبیز واکسین دی چې دا هم یو مهمه ناروغي ده. زموږ تاسو په سیمه کې د لیونی سپي د چیچلو پیښې ډېرې زیاتې دي نو د ریبیز واکسین په اړه باید ډاکټر صاحبانو کافي معلومات ولري. د دې واکسین 3 ډولونه موجود دي په بازار کې یا په
فیلډ کې په ساحه کې او چې یوي نرف ټیشو واکسین دی چې دا اوس نه استعمالېږي یوي پیوریفاید ډک امبریو واکسین دی او بل ماډرن ټیشو سیل واکسین دی چې دا دوړنه استفاده کیږي د حیوان د چچلو په وخت کې خصوصا د سپي د چچلو په وخت کې باید موږ تاسو یا د غینه ورسته د حیوان د چچلو نه ورسته باید سمدستي زخم په صابون باندې وینځل شي او د لاسو دقیقو لپاره ور باندې روان یو به واچول شي ایودي پاویډون ایودین او 1% الکول یا ټینچر ایودین په ساحه باندې کیږي تطبیقيږي او حل کیږي کچیرته سوچرینګ یا د کوک وهل اړین ویني بیا به ریبیز ایمونوګلوبولین تطبیقي او دغه نورسته به کوکم وهل کیږي او ریبیز ایمونوګلوبولین چې کله اړتیا وي دا به تطبیقي دا کله چې ترانسډرمل بایټس منځ راغلي وي سکریچز ګرول منځ راغلي وي او د مخاطی غشاګانی دا منتشوي وي خصوصا د لیاړو په واسطه باندې د سلیوا په واسطه باندې لکه یعنی یو لیونی سپي چټلي مخاطی غشا سره په تماس کې د لیونی سپي لاړې راغلي نو دا هم افرازات راغلي نو دا خلکو ته ریبیز ایمونوګلوبولین ورکول کیږي دا په انټیریور لیټرل تای کې یا په قدامي وحشي ورانه کې عضلي ورکول کیږي او دارنګه په ډلټیور کې هم ورکول کیدي شي همدار د دې سره په څنګ کې به ام ټي سی وی واکسین هم عضلي ورکول کیږي یعنی یو به ایمونوګلوبولین ورکول کیږي او بل به واکسین ورکول کیږي او د واکسینو د تطبیق تقسیم اوقات دا ده چې لومړی ورځ درېمه ورځ اوومه ورځ 14مه او 23مه ورځ به واکسین ورکول کیږي د مورقي واکسین بل مهم واکسین دی چې دا ځینې مریضانو ته تطبیقيږي او یو څه ناڅه ګټه هم لري محرقه موږ تاسو په یو چې دا د پبلک هیلث یو دا مهم مشکل دی او د دې د مخنیوي لپاره د دې ناروغي د مخنیوي لپاره درې ډوله واکسینونه تیار شوي دي او د دې ټول واکسینونو د خوندیتوب افیکاسي د 50 او 80% په مان کې یعنی 100% د مورخي په مقابل کې خوندیتوب من څه نشي راوړي خو 50 او 80% واقعیت په خو کې معافیت من سره راوړي شي یا خوندیتوب من سره راوړي شي یوه هول سیل انیکټیویټی ټایفاید واکسین دی چې دا په 2 ډوزونو کې 4 هفتو په فاصله کې سبکوټانیس کیږي تطبیقي خدا واکسین معمولا شپږ میاشتې وروسته باید شروع شي بل وی آی کپسولر پولیساکراید واکسین دی چې دا په یو ډوز کې ایم یا سبکوټانیس ورکول کیږي او دا د 2 کلونو وروسته د دې واکسین تطبیق شروع کیږي بل اورل واکسین دی چې دا لایف اټینویټډ واکسین دی مخکینی دواړه چې دی انیکټیویټډ دی او دا چې دی لایف اټینویټډ واکسین دی او دا په 3 ډوزونو په تطبیق کیږي اورل واکسین دی په 3 ډوزونو کې په یو ورځ بعد تقسیم اوقات باندې یعنی الټرنیټ ډے باندې اخا په تشه مایده باندې یعنی په پنار باندې دا تطبیقي خدا چې دا واکسین شپږ کال وروسته شروع شي ځکه شپږ کال مخکې ماشومان کپسول په صحیح طریقه سره نشي خوړلای د دې واکسین د تطبیق نه 3 ورځې مخکې او ورځې وروسته به انټي بیوټیک نو ورکوي او هر 3 لا 5 کال وروسته باید دا واکسین تکرار شي ځکه د دې واکسین د انټي باډي ژوند 3 تر 5 کلونو پورې د هغه وروسته باید به ورکول شي نور واکسین لکه هپاتایټس A روټا وایرس هیموفیلس انفلوئنزا او دا نیوموکوک او دا جاپانیز انسفالایټس او هیومن پاپیلوما وایرس واکسین دا په نورو ځایونو کې ډاکټر صاحبان وڅېړي او به یو مطالعه وکړي ان شاء الله تاسو د ټولو توجه نه مننه lebih itu tuh jadi